دا یوس پول سرویس هو شو او مکمل کمپلیټ شو. دا فل جی گریډ دی او تقریبا 55,000 کیلومتر یوز، بالکل ان ټچ گاډه دی او رنگونه وغیرہ بالکل سپکی نشتا، بالکل اوکے دی. نو ډیر مرګری خواهش لري دا هایبرید گاډی، نو دا موږ سره راغلی بالکل فریش گاډی ماډل دی او پل وایټ دی او فل جی گریډ دی. نو کوم مرګرو ته پکاري د بازان کارزون خو زخیل له مرګر امید ساتم چې خبه یې مرګرو نن سره یو بل گاډی شیر کوم چې موږ دا بالکل فریش گاډی راغلی دی او فل سرویس شو شو. نو دا را سره دی هایبرید اگزو، او ډیر ښکلی گاډی دی او ډیر زبردست کنډیشن یې راغلی دی. دا تاسو موږ سره کتلی شي د اوس پل سرویس وشو او مکمل کمپلیټ شو. دا فل جی گریډ دی او تقریبا 55,000 کیلومتر یوز دی او دا پکې ټیر یې راغلی دی. ډیر ښکلی ډیر زبردست گاډی دی. نو کوم مرګرو ته پکاري د انجن لون رتم خایم بالکل ان ټچ گاډی دی او رنگونه وغیرہ بالکل سپکی نشتا، بالکل اوکے دی. نو ډیر مرګری خواهش لري دا هایبرید گاډی، نو دا موږ سره راغلی دی بالکل فریش گاډی او د انجن لون رتم خایم. دا انجن روم دی بالکل په خپل کپنے پالاتو کې دی. دا 2014 ماډل دی او پل وایټ دی او فل جی گریډ دی. نو کوم مرګرو ته پکاري د بازان کارزون خو زخیل کې ولاړ دی. نو تاسو موږ سره کتلی شي دا اوس هم لوند دی، لا فل وچ شوی نه دی. ټیرونه هم ډېر زیات نوي، ډېر ښکلي ډېر زبردست دي. وسره تا ډیک خایم، د ډینګ نم ډیر ښکلی ډیر زبردست دی. نه تاسو موږ سره کتلی شي بالکل سل په سل به برابرې، بالکل سبق نشته. دا پکې بیک کیمرا راغله. نو دا موږ سره دی 2014 ماډل اگزو هایبرید او د دې موږ 23,000 روپۍ ډیمانډ کوو. نو کوم مرګرو ته پکاري د پازان کارزون په زخیل کې ولاړ دی. ا دې تصویرانو ما په دې پیج باندې اپلوډ کړل دي، هغه هم تاسو کتلی شئ. خپل اکشن پیپر ورسره هم راغلی دی، هغه کې هم تاسو کتلی شئ. نو دا موږ سره دی هایبرید اگزو. نو ما یې چې ملګرو سره شریک کړم، مهرباني د ټولو ملګرو. السلام علیکم.